تور د نن وهرا خیجا غرو ګړنګ وهرا خیجا لاچ لونګ وهرا خیجا اوس کومه کړنګ وهرا خیجا یار مې د ګل لو کوي ګوتری وینا او د تور شړنګ کې کو د شوي وي نه د حجرې نه د کالا شوي تور زن پس پختون پس شوي او کپ میون کې شهید نشوي ګران لالي به ننګي لد ساتما یو خس نظر په مسافر کا خیر تو متنا ور پسر کا بیا پیدا ټول کله خبر کا او جانان تور صادر پسر کا ځان مرور کچ جرګ درولېګما جانان ترا تیا دیږي زمانت کله هېرېږي زما پسترګو کې غړېږي کب مې یو سات هېرېږي خدای مې د هېر کې دا لوستلي کتابونه وایي زه چې ځو کابل ته دواړه اوبه کوسیالې تاله به پیزوان واخلم ځان له شم لګې یا زه چې ځو کابل ته دواړه اوبه کوسیالې تاله به پیزوان واخلم ځان له شم لګې تاله به پیزوان واخلم ځان له شم لګې کسوک خفا کسوک رضائی کپ جڑا کپ خندائی بزوڑ پڑھنے کی بیائی او چی خویند کی نی رونستائی چی رون کی نی خویند بلور کوینا راشے ناری پلوی خیبر کئی اختر کی جوړ یو بل اختر کوي پس پلنو یې مات نظر کوي او کور کوي ورلمې ور کوي سپینې پګړۍ را پسې زی خونړی شوما چې د دادا د ملک نزي وای پښتون اشنا د ملک نزي زار په بیا بیا د ملک نزي او سود پر آزاد ملک نزي یا ډیر غریب شي یا د یار د غم زینا زړه له مستي راکوي علما لاس له بنګړي راکوي علمنو بس خوشحالي راکوي علما د تومتونو سره یار قبول کړما دا سلامي لبی ورزم لیونه دی وی وی جانان زما دا سلامي لبی ورزم لیونه دی وی وی جانان زما لیونه دی وی وی جانان زما خوږ جانان مسافره زما د سوي ژوند سهارا زما سپرلیا زما اختره او کلی تراشه د زړه سره د چمګاوڼ ماشومان ټول دی یادوینا بیا
بختوره میاش ختمیږي ډېر مینان به یو ځای کېږي نوې جامې ګنډلې کېږي او خلک اختر ته خوشحالیږي زه د حجرې په ګوټ کې اوښکې تویومه ورک شه رسمونه رواجونه خاورې رې کړې ګل مخونه نازک بدن درانه کارونه او پردي کورونه دوزخونه نادانې جونه پکې عمر تېروي هر څوک ګلو مازغې شوم وای قسم په خدای خاورې رې شوم د غم د لاسه نیم نیم توی شوم او دیدن پسې د لیونې شوم راپسې خاندي د کوڅې کوچیانې جونه چربانګ دې پاسې ګلاليه خوب بیاو کې مینا چربانګ دې پاسې ګلاليه خوب بیاو کې مینا چربانګ دې پاسې ګلاليه خوب بیاو کې مینا